د خبرونو دوام ته بیا هم ښه راغلاست. تر راتلونکو څو ورځو پورې دوها یو ځل بیا د افغانستان په اړه باندې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوترش او همدارنګه د افغانستان لپاره د هیوادونو د ځانګړو استازو ناستې کوربتوب کوي. که څه هم ملګرو ملتونو سازمان په تازه مورد کې ویلي چې د سرپرست حکومت رسمیت پېژندلو په اړه باندې بحث نه کیږي، تمرکز هغه نه دی. خو بحث پوښتنه دا پیدا کیږي چې تمرکز پر څه باندې دی؟ دغه هیوادونه چې حتی ګوترش راځي د هیوادونو اساس سره ګوري افغانستان وضعیت تر مطالعې لاندې نیسي، د افغانستان پر کومه اباده باندې دوی بحث او خبرې کوي. په دې مورد باندې بحث کوم. بحث کړه سره قدرمن میلمه عبدالواحد فقیري را سره دی. فقیري صاحب ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړی دی. اختر مو هم مبارک شه. فکر کوي د دوحې تر ناسته چې تر راتلونکو څو ورځو پورې پیل کیږي د سرپرست حکومت رسمیت پېژندلو په موضوع باندې هم بحث نه کیږي اصلا، فکر کوي پر څه باندې ګوترش د هیوادونو اساس سره ګوري؟ وعلیکم السلام بهیر صاحب، تاسو ته هم د اختر مبارکي وایم. د افغانستان ټوله مظلوم لیدلو ولس ته اختر مبارکي وایم. امید دی چې آینده کلونه د سولې او آرامۍ او پرمختګ وي. ستاسو د سوال په جواب کې باید ووایم د ښاغلي ګوتیر او نورو د ملګرو ملتونو د ویاند او نورو چارواکو په حواله، دا مجلس به د افغانستان لپاره د خارجیانو د خاص استازو یو عمومي غونډه وي، او په دې غونډه کې به پر دې باندې بحث وسي چې څنګه خاص استازي دغه ملکونه د افغانستان په مورد کې خپل تعامل چې د افغانستان سره کوي په دې کې هماهنګي راولي، په دې کې یو نوه منسجمې کې او له ګډوډۍ څخه وساتي. یعنی اصلي دا اوس چې دوی وروسته له دوو درو ورځو ډېرو چنو او دغه ضدو نقیز خبرونو څخه د خپرېدو را وروسته دا یې څرګنده کړله چې دا مجلس به د طالبانو د رسمیت پېژندلو په برخه کې قطعا نه دی، او دا یې وویل چې دا یوازې د ملګرو ملتونو د غړو هیوادونو حق دی، صلاحیت دی چې هغه څوک په رسمیت پېژني یا نه پېژني، دا د ملګرو ملتونو کار دی. خو فقیري صاحب، تاسو باور څه دی؟ ګوترش له دغو استازو سره د افغانستان پر کوم وضعیت باندې بحث کوي؟ اقتصادي وضعیت باندې بحث کوي؟ بشري ناورین ته د حل د لارو پیدا کېدو باندې بحث کوي؟ د افغانستان سیاسي وضعیت تر مطالعې لاندې نیسي؟ غواړي په دې کار سره افغانستان له انزوا څخه وباسي؟ څه کوي؟ زه فکر کوم چې دغه ټول موارد چې تاسو اشاره ورته وکړله په دې دا شامل دي، مګر ډېر مهم موارد بیا یو دا وي د بشر حقوق دي چې ورځ په ورځ نقضیږي، ورځ په ورځ سرغړونه ځینې کیږي، د ښځو د حقوقو څخه، د مکتب، د تعلیم، د درس، د کار څخه. دا به زه چې هماغه اساسي یوه موضوع وي. بله به موضوع به زه فکر کوم دغسې د مخدره موادو او د تروریزم موضوع وي. خو دغه اوس کې چې کوم مشکلات راپورته شوي دي په تېره بیا د ښځو په ارتباط او دغه زیاتېدونکي محدودیتونه چې په افغانستان کې پر خلکو باندې لګېدلي، زه فکر کوم چې دغه به اساسي ټکی وي. او دا به دلته دریځ روښانه دی د سرپرست حکومت دریځ د ښځو د مکتبونو او کار په اړه باندې روښانه دی. ویلي دوی چې د میکانیزم تر جوړېدو پورې بند دي، یعنی امر ثانی پورې. فکر کوي نړیواله ټولنه او همدارنګ د ملګرو ملتونو سازمان عمومي منشي څه پرېکړه کولی شي په دې مورد باندې؟ زه فکر کوم چې د طالبانو دغه امر ثانی او دا ټالچال باندې اوس ټوله جهان پوه دی. ټوله جهان په دې پوهېږي چې د طالبانو امر ثانی معنی هېڅکله به دا کار ونه کړو. د طالبانو امر ثانی معنی دا به کلونه کلونه په بر کې ونیسي، لکه دغه اوس چې هم 19 میاشتې 18 میاشتې تېرې شوي دي. زه فکر کوم چې ملګري ملتونه ملګري ملتونه او جهاني ټولنه ودې ته رسېدلې ده چې طالبان سره تعامل زیات کول شای په خیر تمام نسی. دغه شان چې په د امریکای په کانګرس کې وستیریږي، د امریکای په کانګرس کې دا خبرې چې کیږي، او حتی د سپین ماڼۍ ویان هم دا خبره وکړه چې سپین ماڼۍ او د بایدن اداره هم د افغانستان پر پالیسۍ باندې بیا مرور کوي، او د ټولو قراینو څخه د امریکې کې داسې معلومیږي چې شرایط به پر طالبانو باندې سخت سي. دغه پیسې چې د ملګرو ملتونو د خوا څخه ورلېږل کیږي دا به کمې سي، او ډېری دا وایي چې دا د دې پر ځای چې طالبانو باندې ښه اثر کړی وای منفي اثر یې کړی دي. خو فقیري صاحب، یو بل روایات، یو بل ذهنیات د خلکو تر منځ سوی دا د خلکو تر منځ هغه د ذهنونو پوښتنه ده چې هر کله په دغه خبره اورېدو سره ورته رامنځته سوی، هغه دا چې
فکر کوئی یونما په کابل کې خپل ماموریت پای ته ورسوي او انتقال وکړي؟ زه فکر کوم چې ډېر امکانات یې شته، یعنې تر اوسه پورې خبرې باندې کېږي او یونما دا ویل دي چې موږ دا کار پر دې باندې غور کوو، تر اوسه پورې نهایي فیصله نه ده کړې. مګر دغه بندیزونه چې امارات یې پر خارجانو باندې لګوي، پر افغان میلمنو باندې د کار په برخه کې لګوي، دا ملګرو ملتونه وایي دا زموږ د اصولو سره، زموږ د هغه ډېر ابتدایي بیسک اصول سره په مغایرت کې دي، په ټکر کې دي. خو فکر نه کوئ چې دلته یو قوانین چې د هیوادونو دي هغې ته هم باید ملګرو ملتونو سازمان درناوی وکړي؟ سرپرست حکومت وایي چې د افغانستان د ارزښتونو او د کلتور په رڼا کې باید بهرنیان په افغانستان کې کار وکړي. دې خبره بیا دې سره ولې نړیوال نه دي موافق؟ نړیوال ولې دې ته غبرګون ښکاره کوي؟ په دې خاطر چې په د ملګرو ملتونو په منشور کې راغلی دي چې د کار حق د نر او د ښځو لپاره دی. نر او ښځه کولای سي چې د خپل رزق او روزي لپاره حلال کار وکړي او هغه مخه څوک، یعنی په دې برخه کې د هیوادونو کلتور ته ملګرو ملتونو سازمان پام نه کوي، یعنی منشور کې همداسې راغلي؟ زه فکر کوم چې دا د بشر حقوق دي، یعنی دا په د خلکو په کلتور پورې اړه نه لري. په ټولو هیوادو، حتی په افغانستان کې هم ښځې کار کوي. دغه اوس موږ تاسو خبرې کوو، په ښځې په بهر کې بوټونه پالشوي، کراچی چلوي، بولانی پخوي، نور دغسې کارونه کوي. او دوی پخپله وایي، پخپله طالبان وایي چې په پولیسو کې موجود دي، په دې کې موجود دي. یعنی دا څنګه کېدلی شي چې په پولیسو کې موجود وي، په ډاکترانو کې موجود وي، بولانی خرڅوي، هغه ته اجازه شته، مګر کله چې په موسیقي کار کوي، کله چې پوهنتون ته ځي، هغې دپاره بیا اجازه نشته. دا په کوم ځای د افغانانو په کلتور کې اصلا دا نه دي راغلي. د طالبانو دغه دریس چې دی، دا غیر افغاني دی، غیر اسلامي دی، غیر انساني دی. په ټولو د ټولو دغه درو مهمو دغه قوانینو سره یا محورونو سره د طالبانو دغه اعمال په ټکر کې دي. دا زه فکر کوم چې که اوس هم چیرې په افغانستان کې رفرنډم وسي، یو ټول پوښتنه وسي، ټول افغانان به دې ته رایه ورکړي چې د اسلامي حجاب فکري صاحب تر اوسه پورې په هیوادونو کې چې بحرانونه رامنځته شوي یا نظامونو پکې بدلون کړی دی، د ملګرو ملتونو سازمان عمومي منشي دغه هیواد په اړه باندې د نورو هیوادونو استازو سره کتلی او که دا لومړی ځل دی چې د افغانستان موضوع پر سر باندې ګوتریشته هیوادونو استازو سره ګوري، او همدارنګه د پخوانۍ تجربې د ملګرو ملتونو سازمان ته په کتو فکر کوي کومه پرېکړه نیسي؟ زه فکر کوم چې ملګري ملتونه وایي چې افغانستان زموږ د خیریه کارونو یو ډېر عمده مرکز دی. یعنې دا واقعا هم په هیڅ ملکي ملګري ملتونه دغونې کومکونه نه کوي لکه په افغانستان کې چې کوي. نو لحاظه ملګري ملتونه مجبوره دي چې په دې برخه کې یو اقدام وکړي. او بله خبره دا ده بهیر صاحب چې ملګري ملتونه د خارجانو څخه کومکونه راخلي، د خارجي ملکونو څخه، او هغه په افغانستان کې مصرفوي. په دې کې د ملګرو ملتونو یو نوی هغه ګټې هم دغه نغښتې دي په افغانستان کې، ځکه چې دا د دوی دغه لویه پروژه ده، لویه پروژه ده. او ملګري ملتونه هم تر ډېره حده پورې نه غواړي چې په افغانستان کې خپل کارونه بند کړي، ځکه که چیرې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو دغه خیریه کارونه بند شي، پر ملګرو ملتونو باندې خارجي کومکونه، خارجي دغه بس پینې چې ورکول کېږي، یعنی چې ورکول کېږي، دا هم بندېږي، ځکه دا د افغانستان سره تړلي دي. نو لحاظه دلته د ملګرو ملتونو سازمان هم د افغانستان په نوم باندې فائدې له هیوادونو څخه ترلاسه کوي؟ بله، یعنی ملګرو ملتونه خپلو یو پروژه لري، پروژه لري په مختلفو هیوادونو کې، ځینې کوچنۍ، ځینې غټې پروژې لري. افغانستان د دوی د غټو پروژو څخه ده. او بله خبره دا هم ده چې واقعا افغانان و خیر و کومک ته ضرورت لري، یعنی دا داسې پټ خبره نه ده، لري هلته، او باید دا کار ورسره. ملګرو ملتونه دا سلف انټرست چې ورته وایي، هغه شخصي ګټې چې ورته وایي، هغه یو څه شته، یعنی دغه سړی انکار نشي کولی، ځکه چې په دلته د ملګرو ملتونو مامورین کار کوي. ملګرو ملتونه و دې ته پروژې لري، او دغه پروژې د امریکې د حکومت د خوا څخه، د جاپان او د نورو د اروپایي جهان څخه ډېر پیسې ورستول کېږي. ملګري ملتونه خپل مامورین هلته استوي، یعنی داسې یو نوی دغه ستا تعامل ستا چې ملګري ملتونه هم نه غواړي
چې قطعاً د افغانستان پریږدي او ټول راوځي ځکه دا د ملګرو ملتونو په ګټه حمله ده، مګر په عمومي کې په کل کې دا د افغانانو په ګټه ده چې ملګري ملتونه هلته موجود وي، د دوی موسسات هلته موجود وي، ځینې پروژې هلته موجود وي. دا چې ملګري ملتونه څنګه مصرفوي، څونې دوی خوري، هغه د دوی کار دی، ځکه دا پیسې د دوی دي، دا د افغانانو پیسې نه دي، دا د نورو د پیسې دي. دا په دوی خو د افغانستان په نوم له هېوادونو څخه راټولېږي، د شتمنو هېوادونو سره ټولېږي، یعنې د امریکې سره ټولېږي، د اروپا سره ټولېږي، د دوی سره ټولېږي او دوی ورکوي. دوی باید پر خپلو دغه باندې نظارت وکړي. د افغانستان کولای شي چې دغو ملکونو ته ووایي چې تاسې پر د خپلو پروژو باندې ښه نظارت وکړي، نظارت وکړي، دا ستاسې په درد هم خوري، ستاسې په نفع هم ده، زموږ په نفع هم ده چې ښه نظارت وي، جوابدهي وي، عادق وي، دا خبرې وي، دا د ټولو په ګټه ده. دغه موقف باید ونیسو، نه دا چې ولې ملګري ملتونه دونې زیاتې پیسې مصرفي. دا په موږ پورې اړه نه لري، دا نه دا زموږ پیسې دي، دا د ملګرو ملتونو پیسې دي، د شتمنو هېوادونو پیسې دي. ډېره زیاته مننه کوم فقري صاحب چې وخت مو راکړ. کور مو ودان، شکر، مهربانه ورور. له تاسو قدرمن لیدونکو هم ډېره زیاته مننه کوم چې د دې خبرې ټولګي لیدونکو وي. د اختر ورځې مو له خوښیو څخه ډکې وساتئ.